سلامونه نیکیلی گرانولی دنکو پخلنزی خبروانی تا ستری میشه پخیر اغلی بیا هم دم گری پخلنزی خبروانه گوری او تاسته یو خسته اقتصادی خواره تیارم زکر چه زینی وادوال اویلی که داشی مکرونی مکتا تیار که نو داز تاسته تیارم چه زیاده وقت زمگوستاس حوادوالی از تهره ای داشی مکرونی دیر خواه خوانده وردی او دیر خواه احسانه هم جوریگی نو داشی مکرونی چی دی سرا لوبیا و چکا نکاراول کیگی سرا دنانا پانو دا بیر دیر یو جلا یو دیر خواه رنگ لری یو بیل مکرونی دی چی تاسو تهره وم مکرونی با خوبا کور که دیر تهر کری خواه یو زلی داغا داول مکرونی تاسو تهر کهی او وی گوری چی چنگ دا تهری کی رازی چی در سنا مخ که مواد لازمه و گورو بیا بر تراغرز مکرونی یو پاکت دلما مرچک رومیان گشنیز پانی یو لیمو ارتیا کدر پکارول کیگی سماراق یو قطعی کچپ تارو پینزه قشقی پنیر ده پیزا دو سو گرامه پیاز یو دانه وگا ارتیا کدر کباب مسالا زرچوبه زیره او مالگا ارتیا کدر مواد لازمه مو کتلا اوز خیر سره ورو رو پخلی به شروع کو څنګه تاسو پیږی چې مکرونی لپاره یې شولې وبب کار دی لکه مخ د مخ کې وبب وی شي کی اماده شي او ښه یې شي دلی دی ور بیا ځلی بلکې د خیره مکرونی یو پاکټ ما راغست دی شکل ستاسو خپل په نظر باندې وګورئ چې القایي غوړی او که تو دوله دی پیچکی دی لکه دنن ما پیچکی را گسته دی نو خپل مایل تاو کرده دا پیچکی چی دی داشی مکرونی لپاره دیر کدی چی لگه مایده دی زین وقت غط مکرونی نه لکه رول بشکل چی دی دا غنه استفاده کیگی و زین چی دی اغا دسه پریک پریکی القا بشکل باندی و لگ زر راقاتی اغام دیر کدی تا غنم میر شوه دا چی نمی چی دا دا خیر سره مکرونیم زیاد کرل پیاز ما تقریبا یو پیاز می څلور برخې کړی ځکه چې تریخې د پیاز لرې شي او راحته موږ وکولی شو دا سره کړو اماده یې کړو ځکه چې پیاز دې وختو کې لږ ګران شوي هم دي او په څنګ کې تریخوالی هم زیات شوی دی ځکه چې ګران شوي دی که نه من په فکر کوم 240 280 هر دوکاندار فرق کوي چې پیاز خرڅوي شاید دا پیاز به وي چې د وطن نه بیرون ډیر روان دي ځکه ګران شوي دي او کچالو هم ګران شوي ځکه چې کچالو موږ تاسو خو په وطن کې پیاز کچالو ماشاءالله ځکه ډیر کرل کیږي زموږ بزګران کري خو تر هر څه نه مخکې که لږ ترکاري و د شیانو چې قیمته کیږي زموږ د بزګرانو ګټه به وي پکې خو هغه هم وګړي چې هغو د پخارونو کې ژوند کوي یا هغو د ډیر کمې تنخواګانې لري یا بېکاره دي هغو دپاره بیا لږ زر ستونزه پېښوي د ترکاري اخیستلو تاته ښه دی چې خپل افغانان ورونو ته باید ترکاري قیمت خرڅه نه کړه چې بیرون ځي خو تجارت کار دی هر څومره چې خرڅېږي خرڅه ووایي او مکرونی اوبه ښه جوش راغلی ښه یې ګډوو او سرپوښ به یې لږ ذره نیمه پرېږدو تر څو اوبه سر لاندې شي که بیا فکر هم نه وي اوبه یې سر ځي پیاز سره شوه البته غوړي سره شوه پیاز به ورسره اوبه واچوو پیاز د خیر سره چیلی او لږ ذره دوه درې دقیقې تیر شولې وروسته دغه نه هوږه به م ورسره وړېږي هوږه به م ورسره یو ځای کوو د خیره چیږو اوس به دا یو ځلې ښه ګډوو د خیره بیا هم یو ځلې وخت دې راغلی چې مکروني ګډ کړو او اوبه یې لږ ذره زیاتې اچوي شول وخت کې ځینې زموږ خویندې مکروني چې کله پاخوي د بخار کې اچوي بخار ورکوي هغه زما د نظره اشتباه ده ځکه چې د بخار کې یا درنه کلک پاتې کیږي چې بخار یې وباسي یا درنه ډېر نرمیږي نو خوند مکرونی خرابوي که تیږ دا تیار کړئ او ترېنه خوند واخلئ څرنګه تاسو ته مې وویل چې باید ثابته پاتې شي په دغه ډول باندې ټول باید ثابته وي ځکه ونه شړېږي او هغه اوبه چې ما زیاتې کړې وي وګورئ بیخي په اندازه باندې وي دا به د خیره موږ صافو دې سره نه مالګه او نه مصاله چېنه زیات شوي کله چې دا م صاف کړل ترکاریګانې چې اماده شوې دې سره به بیا موږ مصالې زیاتوو دا به چلو صاف کې صاف کړو تر څو اوبه یې ښه توی شي او ټولې اوبه چې توی شولې وروسته دغه نه موږ ورته ایله اماده شو تر څو چې د دې د الوا به اماده کیږي اوس د خیره سره
ورورو نمړې به دلمه مرچک وړکو دلمه مرچک ښه تازه مې راغستی کله نه کله چې دلمه مرچک تازه نه وي به دغه رنگ د خوړوم دومره ښه نه راولي نو اله مانیم چې تاسو هم کوشش وکړئ ترکاري ګان چې پکې کاروئ یو لږ زره تازه راواخلئ دا به ډېر ښه وي نو دانې دلمه مرچک دي وګورئ چې ډېر زیات پکې وکاروئ وزن یې تقریبا څه کم درې سوه ګرامه دی درې سوه ګرامه دلمه مرچک پکې کارول کېږي او دا په دغه اندازه وړوو رومیان همچنان دغه رقم وړیږي خو دا بیا ډېر سر کېږي نه ډېر کم وخت کې یو څلور پنځه دقیقې سر کوو چې یو لږ زره نرم شي ځکه چې په داش کې بیا لږ وخت پاتې کېږي تاسو په داش کې بیا غواړئ چې ټول سره شي نو بیا لس دقیقو کې نه شل دقیقې باید دا په داش کې پرېږدئ درجه یې کمه وي چې پنیر یې راسور نه شي او که په کړایي کې لږ زره سره شو آماده شو بیا مشکل نشته تاسو کولی شئ چې لس دقیقې داش کې پرېږدئ پنیر چې آماده شو بیخي نو کفایت کوي همدارنګه ټول وړیږي ګشنیز پاڼې اړتیا قدر پکې واچوئ په دغه اندازه باندې ټول به یې وړوو رومیان چې دي لږ زره غټ وړیږي یو دانه به په سیره بي یو لږ زره القه القه کړو لکه پیزا چې تیاروئ په هغه ډول باندې کولی شئ چې تاسو چمتو کړئ او اوس سمارخ چې دي زیاتره هیوادوال زموږ سمارخ په نوم پیژني خو هغه څوک چې مرخړي ورته وایي مرخړي هم یو قطۍ راواخلئ په دغه اندازه ټولې وړیږي هیڅکله خپل کار مه سختوئ د لیمو اوبه چې دي سره د یو دانه رومۍ دا به په آخر کې بیا چې کله موږ داش پلو دا وړل ایښودلم بیا به ترېنه ګټه واخلو اور به لږ زره زیات کړم ما اور کم کړی و ځکه چې مله پیاز ډېر سره نه شي تر څو ترګارګان شي تو آماده کیږي بیا لږ زره وخت نیسي که نه ډېر پاره لیدونکو او مرخېړي منځ نه چې نیم کې یو ښایسته ښکلا هم وباسي دغه ډول خواړه چې زه تیاروم ځینې هیوادوال به وایي چې خدای مکه دا به خوند نه لري یا به چمتو کیږي ښه به مزدار نه وي دا ډېر ما تیار کړي دي او ډېر خوندور دي یو ځل یې ارمارو تاسو تیار کړي بیا وګورې خوند دی او رنګ هم ډېر ښایسته دی حتی مېلمستیا چې ولري دا کولی شي نور خوړو تنګ کې تیار کړي ترکاریګانې ټولې زیاته وو کوم ترکاریګان چې تاسو ویل دی وړې شو دا به ټول سره زیات کړو د خیره ټول چمتو شول او یو ځل به ښه ګډه ووبئ اوس به ترکاري ښه مکس کړو او مسالې به ورسره زیاتې کړو لیدونکو لکه مالګه اړتیا قدر او کوم مسالې چې ما راخیستي نیمه نیمه قشقه زردچوبه او زیره ده یا قشقه هم چهارمسله ده به ورسره واچو ښه یې ګډه وو د خیره دا د خیر سره ټول آماده شول ساس به نږدې راوړو مکروني چې دي دا به زیاتې کړو ورسره وګورئ په دې اندازه باندې دا سره کوئ دې نه زیات سره کول ضروري نه دي مکروني به ټول واچوو د خیره کبه دا غرخان چمتو کو ډیر ښه خوندور خواړه دي کاش تیار کړی دي او مر یوازې تیار کړی ور ورته سم کوو صرف کوم ترکاری چې دا مسالہ چې دا دا ور سره لږ زره مکس شي لکه مالګم چې تاسو ولې چې زیات اکل ور سره نو په داش کې د خیر سره دا به چې شي ویم غږدو مکمله آماده کیږي ای تاو را تاو تو غوړی په اندازه باندې واچوي اس کله غوړی زیات مکاروي نو لیدن کو ورور خیره قالب رخلو او قالب کې به کیر خیره کله چې دا ماده شول
یا بازو داش پلو یا د قانون مخ نیسی زبلک زرا کړای نږدې راوړم او دا ډول باندې ټوله زیاته وو اوس بلک زرا پنیر زیات کو نن نو د میسر لک زرا بیرو بار دی نو بخنه غواړم کله نا کله لک زرا ظرفونه ډیر په خوړو کې کارول کیږي دا رقم پنیر اچوب کې دا خیر سره اوس آیسته آیسته ټول آماده کی تقریبا ښه لږ ذره فشار هم ورکوو چې هوار شي نو لیدونکو وخت پوره دی خو یو څو شېبې نور هم زه غواړم چې تاسو ته دروښیم ځکه چې ښه تاسو زده کوئ او همیشه وخت کله ناکله چې تاسو پخلی کوئ زمونږ همکاران وایي چې دمه واخله خیر دی ودقه به دا پارت زیات ثبت کړو ځکه چې لیدونکي ښه وویني او پوه شي چې دا څنګه تیاریږي دا د خیر سره ټولې آماده شو او ساس چې دی دا به ورسره زیاتوو دغه ډول باندې ساس به اچوئ ساس د کیچپ دی ډیر ښایسته او منظمه آماده کیږي پنیر سره واچوي قسم کوي چې حواله کې واچوي لکه موږ تاسو پیزا تیارو او خو بیا وړو په سر زیاتیږي دا هم کم تو شو لیمو بچی دی دا به زیاته وو دومره بستی که اړتیا وه بیا هم ورسره زیاتیږي او رومی چې دی القه القه به یې کړو کله د پاره یو دنه کیدی دومره زورونه د ځکه چې نمره ما ورسره لګره زیات کړل او بیا تاسو خپل خوخت ته وګورئ کوم مایل ورسره زیات کی کنه مشکل نشته اوس ته خیر بیا پنیر سره زیاته او زو داش پلو دا تقریبا لاس دقی داش کی ګدو او داش کی ګرم دی اماده د تر څو چې د اماده کیږي لاند د مال رو زمينه ورسته موږ سره پاتې یو لګره وبب سیره او شیندو یو لږ زره ښه خوندې ورته برابر کړي او کوم خستکه چې ده هغه خستکه به بیا لرې کوو خستکه مې نه پرېږدو ځکه چې که مېلمانې وخوري خدای مکه بیا وایي چې دې سره ولا د لیمو خستکه م زیاتې شوې وي تریخې کړم انتقاد تاسو باندې ونه کړي دلته یې وګورئ دغه ډول باندې لرې کوو یو بل همدغلته ده نو لیدونکو دا یو ښایسته خواړه چې تاسو ته م چمتو کړل هیله مند یم تاسو هم تیار کړئ او ترېنه خوند واخلئ او کله ناکله باید موږ تاسو کوشش وکړو متفاوته خواړه تیار کړو تر بیا مو علامل شه خاط ودان بریالي اوسئ.